څرنګه چې د سولې خبرو کړنلارې پر سر لاهو کړي وروسته ټاکل شوي چې د افغان سولې خبرو لپاره د اجنډا لپاره د ګډې کاري کمیټې غړي وټاکل شي. بیا هم نصیر کمال سیاسي فعال موږ سره دی، ورځو د سره بحث ته ادامه ورکوو. کمال صاحب سلام، وخت مو په خیر. وعلیکم السلام. کمال صاحب، د څرنګه چې د طرز العمل په وروستي کېدو سره په اجنډا باندې د غړو په ټاکلو باندې بوخت دي، فکر کوي چې طالبان او حکومت دواړه خواوې به د سولې توافق ته سره نږدې شوي دي؟ ګورئ، دا مذاکرات په ټاپه ولاړ. ته معلومه ده خلیلزاد کې منډې وکړلې په دغه ډېر کم وخت کې، خو کوم سمی ونیو په طرز العمل سره راضي نه شو. دوی لاړ امریکې ته، مایک پامپیو راغی، دوی باندې دواړو اړخونو دولت او طالبانو باندې فشار راوړو چې په طرز العمل سره هوکړه وکړي. دغه د اوس هوکړه وشوله، دوی اوس طرز العمل باندې هوکړې معنا دا چې دا ایجنډا ته لاره خلاصوي چې ایجنډا کې دوی په کوم ټکو بحث وشي. دې طرز العمل په اساس په بیا ایجنډا جوړیږي، په ایجنډا باندې به بیا په میز دي دوی باندې به بحث کوي. نو ایجنډا به خورا ستونزمنه خورا وخت به نیسي، وغیره به وي، او دوی ترمنځ به خفګانونه او ستونزې مشکلات راځي، او په ایجنډا باندې به قوي بحث کیږي، په هغې به سلا مشورې کیږي. امکان لري چې په ایجنډا دوران کې بعضې داسې مسایل دي چې د افغان دولت د سطحې نه پورته دي، کې امکان لري چې لویه جرګه په دې باره کې راوغوښتل شي. نو اصلي هغه ستونزمن مسایل، یعنی ښاغلی کمال، څه مسایل کېدلی شي؟ داسې کوم اختلافي ټکي به وي چې بیا به په هغې باندې جرګه راغوښتل کېږي؟ ګورئ، اصلي ټکي خو اوس را روان دي. د حکومت جوړښت دی، په افغانستان کې د طالبانو اوربند دی، دوی وسلې غورځول دي، په حکومت کې ضم کېدل دي، افغانستان ته راتګ دی، د دوی مشرانو راتګ دی، د افغانستان د حکومت جوړښت دی. خورا زیات مسایل دي چې دا به دواړو لورو ته د طالبانو د پاکستان سره اړیکې دي. دا هغه ټکي دي چې دواړو دپاره به خورا زغم وخت وي، او یو بل د منلو هغه به وي، او مخالفتونه به وي په دې ټکو باندې. اوس چې ویل کېږي دواړه خواوې باید قرباني ورکړي په دې برخه کې، او دغه توافق یوه بیه باید پرې کړل شي. دغه قرباني څه کېدلی شي؟ امارات که جمهوریت؟ ګورئ، قرباني خو په دې معنا چې طالبان به قرباني ورکوي، دا 20 کاله وسله ورسره وه، وسله به غورځوي. پاکستان سره یا نورو ملکونو سره چې په دوی باندې دوی سپورټ کوي، دغه اړیکې به دوی واضح کوي چې دوی څه اړیکې دي. پخوا خو جنګي تمویل وسې څه اړیکې دي، چونکې طالبان پخوا ډله وه، اوس به حکومت ته راځي، یو جنګي ډله وه، سیاسي ډله به کېږي. دوی به په سیاسي لحاظه دغه خلکو سره څه اړیکې نیسي. القاعده او یا نورو تروریستي ډلو سره چې تر دا دمه د دوی اړیکې دي، دوی به دغه اړیکې واضح کوي، او پریکون به ته اعلانوي چې نړۍ دوی ته واضح وي چې تاسې به دوی سره پریکون اعلانوي. دا درې. بله د حکومت اړخ به وي چې دلته به دا اوس په جمهوري باندې دوی نه رضا کېدل، دواړو نومونه ترې لاړه. نو دغه به وي چې د نوم څه شی ورکړل شي د افغانستان دولت ته. د افغانستان دولت آینده به څه، دا بحث خبره ده چې طالبان به په دې بحث کوي. طالبان به څنګه ضم کېږي، انتخابات به کېږي نه وي، نه به کېږي. نو نړیوال به دوی هغه مرسته کوونکي ملکونه چې دي، د هغوی به څه کردار رول وي، د خپله د امریکې به څه رول وي، د امریکې قواوې به دلته آیا پاتې کېږي، اډې به دلته وي، نه به وي. خو بلا ډېر زیات مسایل دي چې دا د دواړو اړخونو نه به په دې فشار وي، او دې کې به بیا دوی خفګان رامنځته کېږي. نړیوال به بیا راځي، د دوی خصوصا امریکا یا د اوسنی حکومت یا د بایډن حکومت، نو دوی ترمنځ به منځګړیتوب کوي، او بیا به سره موافق کېږي. نو اصلي مسایل د زغم مسایل او د یو بل ته د تېرېدو مسایل به د اوس رامنځته کېږي په ایجنډا کې. څه فکر کوئ چې کوم موارد ډیر مهم دي چې اجنډا کې لومړی بحث پرې باندې شروع شي؟ ډیر زیات مهم چې دی خپله اوربند دی، چې طالبان اوربند اعلان کړي او بیخي دوی د جنګ نه لاس واخلي. ډیر مهم مسایل دا دي چې ام نړۍ ته مهم دي، ام افغانانو ته مهم دي، او ام حکومت ته مهم دي، ام طالب ته مهم دي. نو اول ټکی باید دا اوسیږي. دویم دا
چې په د طالبانو د تروریستي ډلو سره د دوی پریکون دی. ډیره مهمه خبره دا ده چې دوی پریکون څنګه اعلاني. د پاکستان سره د دوی د اړیکو وضاحت دی، دا باید وشي. او څلورمه موضوع د نړیوالو دلته شتون دی چې دا به څنګه کیږي، طالبانو کوم معامله ورسره کړې ده او دې وضاحت پکار دی چې په دې ایجنډا کې وشي چې دوی شتون به دلته یعنی تاسو وایئ چې طالبانو به له امریکا سره کومه معامله کړې وي، البته په توافق کې؟ طالبانو چې تر ننه پورې جنګ کوو خو همدا وی چې خارجي قواو دي وځي. نو که بیا چېرته خارجي قواوې پاتې کیږي او یا دوی تروریستانو ډلو سره اړیکې نیسي، نو بیا خو څه معنا، نو طالب راتګ دلته بیا څه ګټه شوه، څه ګټه کوي دلته. خو بیا یو ګټه یې دا ده چې اوربند باید وکړي. نو دا خورا مهمې خبرې دي. دې ترڅنګ د افغانستان کې څرنګه چې طالبانو توافق کې د مثلا تاوتریخوالي کمیدو ته اشاره کړې وه چې لوی ښارونه به نه پناه کوي، دغو مسایل ته اوس په کتو سره فکر کوي چې واقعا امریکا هم کوم پټ تړون له طالبان سره لاسلیک کړی چې په دې برخه کې چوپ دي او هیڅ لاس په کار کیږي نه؟ دې کې خو هیڅ شک نشته. هغه 4-5 خبرې په واضحه تړون کې وي. دغه تړون نور جزونه دي او اجزاوي دي او څو ورقې دي چې تر دا دمه پورې نه نړۍ ته معلومې دي، نه افغان ولس ته معلومې دي، نه افغان دولت ته معلومې دي. نو دا خورا مهمې دي چې په دې باندې پوه شو. دې باندې یوازې اوس ټرمپ اداره خبره ده، خلیلزاد پوه دی، او زه فکر کوم چې ټرمپ نور د امریکې نور اداره هم په دې نه ده خبره چې پټې معاملې څنګه دي. نو دا به په دې ایجنډا کې د وخت تېرېدو سره او د ټرمپ تګ او د جو بایډن راتګ سره دا شی نه خپله واضح شي چې دوی چونکې د جو بایډن اداره موضوعات چې دي هغه علني ښیي او په مشوره باندې مخې ته وړي. نو دا به ډېر زر معلومه شي چې دوی نور پټې څه معاملې کړي دي، هغه به واضح شي. او هغه د ایجنډا مخکې تګ دپاره دا معاملې ډېرې مهمې دي چې دا په ایجنډا کې باز شي او دا واضح شي، معلومې شي. باورونه دا دي چې د امریکا او پاکستان له مداخلې پرته دغه مذاکرات نتیجې نه ورکوي. ستاسې نظر څه دی په دې برخه کې؟ او 100% تاسو ته معلومه ده چې د امریکای انتخاباتو دا اوس جنجالونه چیو او دې په وخت کې خلیلزاد نور ځایو کې مصروف شو، مذاکرات په ټپه ودرېدل او بیخي جنگ هم شدت اختیار کړو. تاسو ته معلومه ده په ولایتونو کې په مرکز کې بیا ټرمپ هم دې په خاطر راغو چې دوی ته د مذاکراتو ته بیا یو حرکت ورکړي. نو ترڅو چې امریکایي دریم د دوی ترمنځ نوي او یا نور فشارونه نه دوی خپلو کې په ایجنډا باندې هم دغه ستونزې لري. اصلي موضوعات خو په ایجنډا کې دي. اوس دوی په طرز العمل دومره مسایل راغله چې مایک پامپیو دوی ته راغی، نو په ایجنډا کې خو 100% دوی ترمنځ به مشکلات زیاتیږي او دلته به یو بل قوت اوسیږي چې هغه دستي امریکا ده چې دې دواړو باندې فشار راشي او خبرې سره بیا شروع کی. نو اوس خو د مداخلې د دریمګړي مداخله خو 100% ضرور ده او دا ثابته شوې ده په دې کم وخت کې چې د دریمګړي د مداخلې نه بدون دوی مخې ته نشي تللی. دوی یو بل د دولت او جمهوریت دغه نوم تر نشي برداشت کولی او یو بل سره ناسته نه کوي. دا اوس هم طالب وي چې موږ دغه هیات چې دی د افغان د لوري په شکل نه پیژنو، موږ یو افغانانو په شکل پیژنو. د دومره تنافر، دومره تضاد او دومره یو بل نه زغمل او دومره یو بل ته په بده سترګه کتل، خصوصا طالبان دا کار زیات کوي. نو دا چې ستون لري، نو تاسو څه فکر کوئ چې په ایجنډا کې به څومره مسایل وي چې هغه به ډېر د بحث وړي؟ یعنې تاسو وایئ چې د امریکا فشارونه به د دې سبب شي چې یو له اماراته تېر شي او بل له جمهوریته یا هم له دواړو څخه مخلوط یو حکومت رامنځته شي؟ د حکومت بڼه خو به په ایجنډا کې په بحثونو کې معلومیږي چې هغه به څنګه کیږي او د طالبانو راتګ به څنګه کیږي. خو زه فکر کوم دا وختګیره دی، دا به وخت ونیسي، کافي وخت دا نیسي چې په دې باندې بحث وشي او هلته د ټرمپ وخت په ختمېدو دی، د جو بایډن وخت را روان دی. نو دلته به دا دې باندې چې اوس موږ بحث وکړو چې د حکومت سټرکچر به څنګه کیږي، دا به د وخت نه مخکې خبره وي. خو یوه خبره بیا دا ده ښاغلی کمال چې پس له 3 میاشتو بالاخره دوی طرز العمل باندې توافق ته سر ورسېدل، یعنې دا به وکولی شي چې دغه پروسې ته سرعت ورکړي او حقیقي پایله به دغه مذاکرات ولري یا حقیقي سوله کولی شي چې ډالۍ کړي؟
نه سوله خو فکر نه کومه چې دوی ترمنځ دی اوس هغه شي، خو مهمه دا ده ګوره یو اوربند دی. موږ په دغه توافقنامه کې امریکې سره چې طالبانو کړي دي کې اوربند شرط و 15,000 بندیان او اوربند او د خارجیانو تګ دا هغه مهم ټکي او ناسته. نو اوس په هغه ټول عملي شوي دي، یو اوربند پاتې دی، مهم اوربند دی. که چېرته اوربند وشي دوی ترمنځ هغه میس انډرسټینډینګ یا غلط فهمي چې ورته وي هغه هم ورکېږي او دې ترمنځ په مذاکراتو کې یو بل زغمل هغه کېږي او درېمګړی بیا هغه استفاده ترې نشي کولی چې هغه مغرض درېمګړي دي یا مغرض ګاونډیان دي. نو ښه خبره دا ده دواړو اړخونو دپاره چې اوربند اعلان شي، اوربند نه وروسته بیا کولی شي چې دوی یو بل سره قانع کړي. نو او دې په خاطر چې دا درېمګړی همیشه دلته انټري ونه کړي رانشي، یو علما او یو شورا په کار ده چې د دواړو اړخونو نه د طالبانو د اړخ نه او د افغان حکومت هم اړخ نه د علماو مشرانو او د سیاسیونو شورای چې دا په قطر کې ناست دي، دوی ترمنځ که کوم اختلافات راځي هغه فقهي مسائل دوی سره انټري باید وکړي. دوی باید اوس یو علماو شورا جوړه کړي چې هغې کې د طالبانو حضور هم وي او د افغان دولت یا د ولس هم شتون ولري، چې همیشه ولې موږ درېمګړي ته ناست اوسېږو او درېمګړي ته په تمه اوسېږو. څه فکر کوئ چې دغه وړې خبرې څومره د سولې پروسه زیانمنوي؟ مثلا کله هغې جملې دغه د فقه حنفي چې تاسو اشاره ورته وکړه یا دغه د نظام بڼه، دغه ډول وړې خبرې چې دوی ابتدایي نه دي، مثلا ډېر وخت اوس هم پرې باندې تېر کړ، څومره دغه د سولې پروسه زیانمنولی شي؟ مشکل هم دا دی چې دوی ته غټې خبرې وړې ښکاري. غټه خبره دا ده چې دلته قتل عام روان دی، عام وجل روان دي، دوی ته دا وړې ښکاري او وړې خبرې ورته غټې ښکاري. تر څو چې موږ په دې سر خلاص نشي چې وړې خبرو ته اهمیت ورنکړو او غټې خبرې غټې وګڼو او د هغې په اهمیت او ماهیت باندې پوه شو او موږ هغوی سره وړو خبرو سره وړوکی برخورد وکړو، غټو خبرو سره غټ برخورد وکړو، په غټه پیمانه ورته وګورو، نو مشکل حل کیږي. بدبختانه تر اوسه پورې طالب دغه قتل عام ته او دغه حالاتو ته دې ته وړوکی فکر کوي چې دوی په ګټه دی او هغه خبرې چې هغه ډېرې وړې دي هغه هم زه که تاسو ته ووایم د شرم باعث ګرځي چې په نړۍ کې ته دا مطرح کړې چې زه تا سره کینم او تا سره نه کینم او جمهوریت او اسلامي امارات او دا ډېرې وړې خبرې دي. په دې باندې ته سره خفه یې، په دې باندې ته هغه مذاکرات هغه د ژوند مذاکرات د سولې مذاکرات ته ودرېږې او بیا درېمګړی راځي، دا ډېره د افسوس خبره ده او دا هغه ناکامه پالیسي ده. نو زه فکر کوم چې دوی باید دغه یو خلک واوسېږي دوی ترمنځ، بیا به زه وایم چې یو شورا باید واوسېږي چې هلته ورته ووایي چې وروره دغه ټکو باندې بحث وکړئ، په دغه خفه شئ او په دغه باندې د بحث وړ نه دي چې تاسو بحث پرې وکړئ. دا ډېره مهمه ده. اوس نو څه فکر کوئ تازه خلیلزاد نن بیا یو ځل سفر لړۍ پیل کړې ده، تازه ترکیې ته رسېدلی، وایي چې له هغې ځای به قطر ته هم لاړ شي او هرکلی د طرز العمل کړی دی او هیلې ښودلې چې دواړه خواوې بالاخره اوربند ته غاړه کېږدي. فکر کوئ چې دغه مسله چې غټه مسله ده خو طالبان بحث پرې باندې نه کوي، اوربند ته به غاړه کېږدي، د خلیلزاد سفر به د دې باعث وګرځي چې دوی یو ځل بیا اوربند ته غاړه کېږدي یا حد اقل تاوتریخوالی کم کړي، دغه بمي بریدونه موټر بم بریدونه چې دوی ترسره کوي حد اقل دغه کې کموالی راولي؟ ګوره د اصولو مطابق دوی سره چې امریکې سره خلیلزاد سره معامله کړې دي هغې مطابق باید چې همدغسې وشي، دوی اوربند اعلان کړي او هغه اصول چې دي هغه کوم د اوس چې په کوم میز باندې په قطر کې سره ناست دي هغې دغه تر اوسه پورې باید دا کار شوی وی، میاشت مخکې شوی وی. خلیلزاد که منډې کوي او ځي او راځي دا ښه خبره ده، دې ته خو موږ منفي ټکی نه شو ویلی، دا مثبت ټکی دی، دا خبره ده. خو طالب باید په هغه اصولو خو لاړ شي، هغه دوی سره چې کومه معامله کړې په هغې باندې خو لاړ شي. نو ښه خبره دا ده او د موږ تمه او امید هم دا دی چې په اوربند باندې کار وشي او بیخي د اجنډا د شروع کېدو نه مخکې باید اوربند اعلان شي چې موږ دغه د اجنډا د شروع کېدو نه مخکې اوربند اعلانوو. که چېرته د اجنډا د شروع کېدو نه مخکې اوربند اعلان شي دا ډېره اساني وشي او ډېر کم وخت به واري چې د اجنډا په نورو موضوعاتو باندې بحث وشي او دوی سره دواړه اړخونه سره راضي شي. او که چېرته د اجنډا نه مخکې اوربند اعلان نه شي او بیا هم همدغسې تصادمونه وي او جنګونه وي او قتل عام وي
نو دا به بیا د دې باعث شي چې ایجنډا وخت به اوږد شي او په ایجنډا کې به نور فرعي مسایلو باندې بحث کیږي یعنی او دا که وخت به اوربند طولاني ونشي دغه مذاکرات په یو ډول بیمانه دي. بیمانه خو ورته نشو ویلی، خو هغه کم هدف چې دی هغې ته سره نه رسیږو او هغه کومه توافقنامه چې خلیلزاد سره شوې ده هغې ته سره نه رسیږو او ولس ته ګټه نشته او د سولې پروسه اوږدوي، دا ناسته اوږدوي، دې کې بیا نور خلک مداخلې کوي او هغوی ته چانسونه پیدا کیږي. نو په دې خاطر چې دا مثلا خبرې دغه نور رلنډې خلک څوک کیدلی شي چې مداخله کوي او یو ځل بیا د دغه چانس دوی ته ډیر پیدا کیږي؟ ګوره ګاونډیان دي، پاکستان دی، ایران دی، د نړۍ نور استخبارات دي، هغه خلک دي چې نه طالب خوښیږي، نه افغان ولس خوښیږي، نه افغان دولت خوښیږي، نه افغانستان خوښیږي. نو هغه خوشین همدې ته ناست دی چې څنګه دوی خپل غرضونه پکې وي او دلته په دې منطقه کې په افغانستان کې په خطه کې جنگ وسیږي. دا خو ډېر زیات دي، ډېر بېشماره دي، اوس ما نومونه واخیستل. نو مثلا څوک کیدلی شي ښاغلی کمال؟ دواړه خواوې تل دې ته اشاره کوي چې موږ سولې ته متحده یو، موږ مذاکراتو ته متحده یو. یعنی دغه ستونزه څوک بیا ایجادوي د دوی ترمنځ چې دواړه خواوې متحده دي؟ دغه ستونزه امریکا ایجادوي، د سیمې هیوادونه ایجادوي، ګاونډیان یې ایجادوي؟ د نن حکومت په بدنه کې داسې څوک دي چې دغه ستونزې ایجادوي؟ بالاخره دغه څوک دي چې وحشت او دهشت خپروي؟ ګوره دوی خو په خوله وایي، موږ ته عملي کار پکار دی. دغه موقع دوی هغوی ته ورکوي. زه داسې وایم که طالب دی که افغان دولت دی دغه موقع دی هغوی ته ورنکړي چې هغوی د تاسې د دې موقع نه، د دې ضعیف ټکي نه، د اوربند د نه کولو نه، په خپله کې خبرو د نه کولو نه هغه خلک په خپله ګټه باندې دغه حالات وڅرخوي او استفاده وکړي. تاسو ته معلومه ده نړۍ شو، ګاونډي شو، نن سبا هره دنیا کې چې هر څوک دي ملکونه دي هغه خپلې ګټې لټوي. اوس دوی باید په دې کلونو کې په دې پوه شوي وای چې زموږ جنګ کې د نورو ګټې دي. تاسو ولې د هغه خلکو، هغه ملکونو او هغه نړۍ او هغه ډلو لاسونه ولې نه پرې کوئ چې تاسو ورته موقع ورکوئ؟ نو دوی باید په همدغې باندې سر خلاص شي تر څو چې دوی په دې باندې سر خلاص نه شي چې په دې جنګ کې د طالب په وجنه کې، د ولس په وجنه کې، د افغانستان په جنگ کې د نورو خیر دی. نو ولې هغوی ته موقع ورکوئ؟ وړو خبرو باندې تاسې غټې نیسئ او غټو ته اهمیت نه ورکوئ تر څو چې دوی سر په دې خلاص نشي او په دې کنسپټ نشي چې راځي د وړو نه تیر شو، غټو خبرو باندې باز سره وکړو او موافقې ته سره ورسیږو. نو که ګاونډي دی که هر څوک دی د دې خلانه به ګټه پورته کوي او ګټه به د دوی وي، تاوان به د طالب وي، د ولس وي او د افغان دولت وي. نو ښه خبره دا ده چې دوی دغه تاثیرګذاره هیواد کوم کیدلی شي ښاغلی کمال؟ خلیلزاد لکه څنګه چې تازه د سیمې سفرون لړۍ بیا هم پیل کړي دي، هر ځلې چې قطر ته ځي له هغې مخکې یا وروسته یو ځل سیمې هیوادونو ته هم سفر کوي. تازه بیا هم ویلي چې غواړي په دې برخه کې د سیمې هیوادونو همکاري را جلب کړي. داسې تاثیرګذاره هیواد کوم کیدلی شي چې پر طالبانو باندې نفوذ ولري او بالاخره دوی قانع کړي چې حد اقل نسبي امنیت ته په افغانستان کې غاړه کېږدي؟ ګوره په ظاهرا خو تاثیرګذار چې دی خپله امریکا ده او پاکستان دی. تر څو چې امریکا او پاکستان په دې سره قانع نشي یا امریکا پاکستان ته په دې قناعت ورنکړي چې د افغانستان په جنگ کې ستا هغومره خیر نشته، د افغانستان په سوله کې ستا خیر دی، دلته به سوله راشي، دلته به اقتصادي یو بلاک جوړ شي چې د خپله د پاکستان لارې به نور نړۍ ته اقتصادي لحاظه جوړ شي او یو تجارتي ساحه به جوړه شي. نو تر څو چې پاکستان ته دا قناعت ورنشي او پاکستان دا پالیسي تغییر نکړي، پاکستان اوس هم دا پالیسي پاکستان ته باید څوک ورکړي؟ دا کار خو د نړیوالو دی چې که په فشار ورکوي، که په زور ورکوي، که په رضا ورکوي. دا اول د امریکې کار. دغه زور، فشار یا رضایت تر دې دمه ولې نه دی ښکاره شوی؟ ولې نه غواړي تر اوسه هسې لازمي فشار چې واقعا باید په پاکستان باندې راوړل شي نه یې راولي؟ که هغه د سیمې هېوادونه دي، که نړۍ ده او که هغه تر ډېره امریکا ته اشاره کېږي په دې برخه کې؟ ګوره تر اوسه پورې د امریکا پالیسي دا ده چې پاکستان د دوی په ګټه باندې دی. که دوی په پاکستان زیات فشار راوړي نو امکان لري چې هغه ګټې دوی د پاکستان نه وي
هغه لاسته راسي ورته ورنسي. تاسو ته معلومه ده چې د امریکا چې دلته راتله، پاکستان خپل هوایي زمینی او سمندري ټول لارې ورکړي، دوی ټول لوجستیک دلته راغی او همدغه د پاکستان لارې وي چې خلاص کړي چې امریکا او ناټو دلته افغانستان راغله حضور ولرلو. نو دلته ډېرې ګټې د امریکې دي چې په پاکستان کې دي او پخوا هم د پاکستان نه ګټې اخیستې دي. نو خپله برطانیه د پاکستان کې ګټې دي. هغه ملکونه چې یو ډول زیات پاکستان یې ستراتیژیک ملګری دی، نو بیا فکر کوئ چې د افغانستان لپاره خپل دغه ستراتیژیک ملګری چې تر ډیره دغه ګټې پکې خوندي دي له لاسه ورکوي؟ دا جنگ په همدې اوږد دی چې پاکستان د دغه ملکونو ستراتیژیک ملګری دی، دا خفه کول هم نه غواړي او دلته د دې نه بریدونه هم نه کیږي او د دوی شتون هم مشکلات زیږوي. نو اوس امریکا کوشش کوي چې هغه کول پالیسي غوره کړي، هغه نورمال پالیسي غوره کړي. پاکستان بدون د کم فشار نه، تاسو ته معلومه ده چې اقتصادي فشارونه اوس هم پرې وارد کړي دي، بغیر د کم قوي فشار نه پاکستان دا قناعت ورکړي چې دلته په دې منطقه کې په افغانستان کې باید سوله وي، طالب باید جنگ نه لاس واخلي. نو دوی کوشش کوي لګیا دي که بیا چیرته ونشي او دا جنگ همداسې جریان وکړي او هغه وکړي، نو امکان شته چې یو خو ظاهرا کوشش کوي یا د شعار په بڼه تل پاتې کیږي، عمل کې څه کلیدي نقش تر دې دمه پاکستان یا امریکا لوبولی دی؟ ګوره ما مخکې ذکر وکړو چې په پاکستان باندې اقتصادي فشارونه ډېر راوارد شوي دي، دوی اقتصادي ځپلي دي، مستقیما په دې فشار نه دغه فشارونه لنډمهاله وه، که چیرې اوږدمهاله شي طبعا غاړه ورته ږدي که په زیان یې به تمام شي. بالکل ګوره لکه په ایران چې راوستي موږ سره ژوندی مثال ایران دی، څومره فشارونه تهدیدونه امریکې پرې راوستي دي او دوی هغه لاسته راوړنه تقریبا لري، دوی اقتصاد خراب کو، په نړیواله کچه باندې ایران منزوي کو. نو کولی شي امریکا چې په پاکستان اقتصادي فشارونه راوړي، دوی په جنرالانو باندې دوی ویزې هغه کوي او دوی هغه راشه درشه چې نوره نړۍ سره د هغه ودرېږي، ملل متحد کې د هغه پورته کړي. نو امریکا دا کولی شي. نو دلته څه بعضې ګټې دي چې امریکا دا کار نه کوي او افغان دولت هم دغې نه هغه استفاده ونه کړه چې نړۍ ته دا وښیي چې پاکستان دغسې دوه مخې پالیسي کوي او د تروریستي ډلې موږ ته رالیږي او ښه ثبوتونه شته، واضح ثبوتونه شته. لکه اوس چې پاکستان په هند لګوي، داسې په زرګونه ثبوتونه شته دی چې افغانستان حکومت سره شته. نو دا ولې هغه ته نه وړي؟ خپل هم دا ثبوتونه وي او دغه ثبوتونه نړیوال ته نه ښکاره کېږي، بیا شتون څه معنا؟ ولې نړیوال ته نه ښکاره کوي چې عملاً کې باید ټول په دې باندې پوه شي چې ټوله ستونزه په افغانستان کې پاکستان ایجادوي؟ نو دا خو اوس د افغانستان د دولت کار دی چې دا کار وکړي. امکان دام لري، زما داسې شک دی چې امریکا به ورته وایي چې دا ثبوتونه مه وړاندې کوه چې پاکستان سره به زما اړیکې خرابې شي او په پاکستان به فشار راشي. خبره همدا ده، یعنې یو ډول فکر نه کوي چې امریکا خپله د جګړې یو اړخ دی. نو که اړخ نه وی نو دلته څه کول چې راتلل؟ امریکا خپله پاکستان او امریکا هم د جګړې یو اړخ دی، هم د سولې یو اړخ دی. څنګه کېدلی شي په دې باندې باور وکړو چې دغه د جګړې یو اړخ غواړي په افغانستان کې د سولې ورکه کلي موږ ته پیدا کړي؟ اوس هغوی خپلې ګټې لټوي. زه فکر کوم چې د 18 کاله 20 کاله جنګ وکړو، دوی وی چې زموږ په جنګ کې ګټې دي. اوس کوشش کوي دوی هغه نړیوالو بلاکونو ته په کتو باندې چې نړۍ کې بلاکونه جوړ شو، اوس دوی وایي چې زموږ انرژي مصارف، زموږ قواوې دلته ډېرې مصرفېږي، راشه دلته سوله راوله او سوله همداسې راوله چې دلته به زما اډې واوسېږي او اډې به دلته وي، هېڅ امکان نه لري. نو دلته به موږ حضور ولرو خو د هغه جنګي مصارف به زموږ کم شي او زموږ هغه قوت به چې په جنګ کې مصرفېږي هغه به کم شي، طالب سره به زموږ دوستانه وي او پاتې شي. افغان دولت سره، سیاسون سره به زموږ دوستانه وي، پاکستان سره به زموږ دوستانه وي او نورې نړۍ ته به موږ خپل، تاسو ته معلومه ده بلاکونه جوړېږي د چین، د ترکیې، د روسیې او د پاکستان، تقریبا دا بلاکونه دلته جوړېږي دا د کرونا نه وروسته او دغه حالاتو کې. او امریکا چې دا په بلاکونه جوړوي، سعودي عرب او اسرائیل او دغه ملکونه سره یو ځای کوي، نو دې ته په کتو امریکا نور نه غواړي چې دلته نظامي انګیج شي، یعنی مستقیما انګیج شي. کوشش کوي چې دې خطه کې یوه بله مسله هم ده، که چیرې د افغانستان په ناامنیو کې د دوی ګټې نغښتې وي، ظاهرا به هسې هم طالب سولې ته حاضرېږي، له طالب سره به سولې کېږي، بله ډله به په بل نوم باندې بیا هم ایجادېږي او دوی به د افغانستان په ناامني کې تل خپل ګټې لټوي.
بالکل یعنی دې کې هیڅ له شک طالب نشته. سره سوله جګړه په افغانستان کې نه ختموي. بالکل دې کې هیڅ شک نشته. داسې ارامي خو زه فکر نه کوم. دا خو دغه ولس همدا وایي چې داسې ارامي به موږ ته نه پاکستان او امریکا راولي. دلته به یو ډله مزاحمتي اوسېږي چې په طالب فشار راوړي، که دوی سره جوړ شو افغان دولت فشار راوړي، که دوی هغه خبرې نه مني یا دوی هغه پالیسي مخې ته نه وړي، دلته به یو بل قوت موجود وي چې په دې نظام باندې فشار راوړي چې دوی خبرې ومني. داعش ورته نه وی ناسته او دوی کولای شي چې هر ډله جوړه کړي او نن وی چې ورکه شو او سبا وی چې بیا را پیدا شو. دا خو نړیوال زبرځواک دی، قدرت یا پاکستان غوندي منافق ملک ورسره دی. دوی کولای شي چې په خطه کې هر څه راولي. د موږ د اتفاقی نه دوی ګټه پورته کی، د موږ هغه ضعیفتیا نه موږ ګټه پورته کی، دوی د موږ اقتصادي لحاظ نه ګټه پورته کی، هغه موږ سیاسي برنامه نشټون، سیاسي فکر نشټون، موږ د کم لیډرشپ نه چې موږ لیډرشپ نه لرو دې نه ګټه پورته کی. نو دا خو دوی کولای شي، دوی ته هیڅ مشکل نشته. خو په اوس وخت کې ښکاري دا چې امریکا او پاکستان په دې هغه شوي دي قانع کړي وي یو بل چې په دې افغانستان کې سوله اوسېږي نسبي، چې موږ نورې نړیوالې ستونزې موږ ته ایجادېږي او ایجاد شوي دي چې موږ هغوی سره مقابله وکړو، موږ انرژي په هغې مصرف کړو. نو زما شخصي نظر دغسې. ډېره مننه کمال صاحب له تاسو څخه.